लता ना याद हूँ, सही ला अम्बल लता याद हूँ। 45 वालेकुम खुदा सलाम दे कुल मड़का तस्लीम। दगा से खुदा दे से मड़का चु जैसे मैं मड़से वाले मण के जाले में जो खुदा अस्ता पता में ममाल जब अशफा को मैं तो की पूरा खुशहाली हो कम हो जो खुदा खुशहाली तो पर इन खुदा ममदसी राला ولی تا دا آغا بد نصیب پلار زوائی چې پلار ته ورغلی او پلار ته نه یې خوشحال د ښځو د خوشحالۍ ای د اوسه پلار ته خوشحاله او ممړې نو پلار خو ماسه ګپ لګه او خبرې راسه کولې بچی ښه یې جوړې نیمې شپې ته خفه آغا اومه پلار ته نه یې خوشحال نو نیمې شپې ته خفه اومه گایز نیمې چالیس والا شپې مارو ته چالیس والا مارو دل مارو کیا مطلب نیمې شپې ته خوشحال نه یو نیمې شپې خفه کېدم بته نشته د زړه په دیبه مې څه چال وشو خدای دې مړولې ولې نه خدای دې مړولا شو گایز ایک دل مارو एक दिल मारो दिल मारो दिल मारो गाइस एक दिल मारो पपिंजल तरह बने पनिशमेंट देखा गाइस एक दिल मारो पिंजल जरा बता तो पूरा कमाने चाह खबर आना था खबर हो रहा वेरी बैड टी ए वेलकम टी ए टा डबल एक कहीं वाला का डबल एक कहीं माना ना यार फूलो ना माना थैंक यू रहीम खबर हो रहा संदल या जगह जगह खुशपक मार जगह जगह खुशपक वह जगह दाले कहना मैं दिदा से खब दर्द कंजले हम कोम दर्द हम ब्लॉक कोम देख हम कस्पक वजह के दाले मासरा ब्लैक खोचे में तक के जाले में जड़ दुनिया बा में उराना की जड़ दुनिया में जोड़ा कर मां चुप रहा खबर मां को आखे खबर को आखे खबर उधर से कोम कस्पक वजह दाले बने कोम उधर से खबर गाइस प्ले इन डबल मां तो अच्छा वेरी भी तो खुदा ने गाइस प्ले इन डबल माना ना जड़ का हनी मां खुद तो इट्स अ वेरी बैड एक्सपीरियंस Don't do. قسم دے بیت سنو تو ما سندل گورا بیت من پرشن گنا کو ما گپ لگاؤ او کا پنشمنٹ نو کا پنشمنٹ زخم در تک او گائز پلین ڈبل ہے خدا ہے دے شکا ما کو والا سام مست جی بیبی ڈول دے سم میسج نہ کر بیبی ڈول دے مت شکل میسج نہ کوی وائس میسج نہ دی قسم میسج نہ لگیا یہ چ ماتا کوی سدے ورتا یل आमे होटल प्यार में वाले कभी डरते नहीं राणा शावेज वाले संगा तो वेल भी माल प्यार कर दे वाले कभी डरते नहीं नो दिस खबर है समझ बीबी डोल ता फसत सो हुए बा तो खुदा ने एक बात ते नो बीबी डोल ता फसत सो हुए माला मैसेज राजी चाहिए ता जे जागे ता मैसेज वका आगे कल जमाते मैसेज न शंका वे आगे जमाते मैसेज न कवल تا بو تو ویلی و بس ور شوڑا شچی میسی جونے دا تا کول مالا میسی چر آزی دا خدای نیک بخت دی سا مطلب چی شوڑا شا مطلب بو تو ورسپ لمبر والا وکر ورکا چی دو سا وگڑی گی دسی بدو تو ویلی اللہ مو خو سکرین لوڑال آن روغال بیت الاشنا ویلکم تو اس کم زی کی تو اس چیتا ہی چیتا زام پا جنت کی ناستا ہیم جنت تا خو جنت کی ناستا ہے اگا خو ماتا پاتا دا چی چیتا ہی خو لکا کم مل کی آزربائی جان دوبائی کی لندن کی آزربائی جان کے جار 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 اور باچا ہے جار جار لالیا مڑبوشی لالیا چاویل چی دروگو آیا زمین نیم منصور تھینک یو خورے مانا نظر کا خورے سارا میں ڈیر سپٹران ہوں نن تاسو ته پته شته خورے سارا اوس می چار صد وال سارا والا گوال اخی ته خو یو کس ناستی ار زلی ورتا ناستی درې شیرونا سلور شیرونا بیا دوا شیرونا چاتا چار صد وال تا خور تا می خور تا چار صد وال استا خور دا آسی وایم خور دا مانا آو کنه او گره دا باقی کارو بار کئی غطا خز دا دری سلو می چونه می سر والا گوا لاغی تا چکم شیرو نارا اغلو زخو حقا وکش ما چیزا پا مخ مانده رازا ما تا سک نولی اغا پا نکاب کی راش اغا تا دومر خالکولی آئی خای شابا کنا خبر اورا شیر په اورا غا چپ ناس دا سی چپ ناس دا خلکو ته وای چې خلکو اولی خلکو ما اولی زدل دکې ځان می اوس شلوار خو ما ته سوک نه وای چې سندل دا بدر ته شیر ولم اغا خو د غوخه کاروبار کوي کنه غوخه خرڅي سی شه غوخه خرڅي
غواخه خاتسه غواخه کچا غواخه څنګه مطلب مطلب کچا سخه حلال کې خلق یا ګو په زور کوي چې اگای زه پرب د سې سخه خرڅای دا خبره اردو کې وکړه د پښتو کې پوی نشله تا کله د کچوکی اگای خوړلی اگای انډا نه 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 کچوکی اگای یا د اگا انډا غټ مال اگای اگا اوگا انډا واه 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 ما کانډې دې خوړلی نو انډا او زی انډې خو نه کوي دا خو چرګي انډې کوي چیلی اگای د چیلی اغه خو انډې نه کوي دا خو انډې خو چرګ کوي هغه پورې انډې خوز راتي دوا گئی پورې هغه پورې خوز راتي انډې نه ځانګي ورکه ته لګیا اے الٹا شکیلا دا خلا بده داسې سپړ در کم کنه چې تا وای چې دا دا ما سو وای پلاس سما کا دا اوسا چړمخیا منور به خبرې دا اوسا قسم دې اوس ما خبره ته خو غوونه سه کنه ته خبر ته غوونه نه شرمې دلیا غلطه خبره کې به خلک ماته چې سندل د سره خبر داسې کوي ته دا اوس ګوره قاری نو ما خو یادې چپ دا اوس وای ګری دا ما ته غلطه خبره کوي دوستانو لاړ چې سره دوال ته ورش دا وای چې شکل تاسو پسې داسې خبره کوي پسې ورش شرس هغه ټولو نه پهله ما سره تلله خدای دې کاکا ما په خپله ځان نس غلاولې د مال ورکه شه جاو سره چرسدوال کو بولو شکیل بول رہا کہ دا انڈے خرسائی بڑا جاو سارے بول کرا اس کو آغا انڈے نہ خرسائی کچا گواخا خرسائی کچا گواخا مطلب دا منہ ٹول وچی پسی ورس چرسدوال تا چھو وہی جو دا شکل دا سے وہی چھو دا چرگ غوشا خرسائی پتر کی دا گواخا ڈیرا خوڑا لی نہ دا کانا زکو دے اس کو سار بوجھ را غلے دے یا د خدای نه یک بخت چیلی اگای د چانه ته پوس وکم خوري چیلی اگای ته نه دی خوړل موز نه دی قتل نه مو خوړل دی نه مو ته مخت دا یا یا سو سړیو گندنو تو یا د خدای نه یک بخت کله چې ته د چیلی اگای خوري کنه په خدای اقر وکړ بیا باندې دا چې اوس زاګای خو یو خره خپل قربان دی او خره قربلا باندې دی او خره چاچا باندې خوره اوخرا تھینک یو لکس نو زه خوره ما کنا شکیلا خدای دې پورا ورس چر سدوال ته دا وې مو ته ما یا چر سدوال خو کچا غوخه خوري زد اگي یادوم زه و در چر سدوال ته زیا یا زه اوس یې چې دای چې غوخه خوري و درا و درېګا اسی کباب خوري واړې غوخه هم نه خوري زه ورته ټانک یو لکسس ټانک یو پنیشمنت ته تیار شخه اوس ته اوس زه نه پریتم چې پنیشمنت ته ودرېګا پنیشمنت په 5000 ده قسم دیغه کچا غوخه خوري غوخه خرڅي په خریم نه ورشته غلط شوم ما ولا یو پر سیخ کباب غوخه ورکول نه خسترم کنځلې را توکل خبره ورسندل ها نا تا ته اوس حقیقت کې د چیلی دا ګو پاته نشته مو ته پاته نشته دا یا د خدای نه یک وخت یا خو کدی یو خوړلی کنه قسم دی به بوچ ټوله ورځ مې خوړلی بیا به بل شی نه خوري هغه خو دومره مزه کوي تا یې خورا کنه سعودیا ته هغه څه خوري ما خو بل ورځ هم نه درته سره کړی سعودیا ته خو اسی هم لاړی گیم دا نګټم او والله به د سرمون وبا سم ګره ته چراشي لکای د زګای بیا بیا کړه ته راسه ولی مان ته د زړه نه ګرانه د خدای نه یک بخت مونږ وس مړه د بندې غار کی په ایمان ډېر خبره ما کوا زته نه مشرایا مون ته مو مو اپیوا مانا وا د خدای نه بخت ک خزه مشره یو ک کشره خوان خ یا الک د چ شد لیکلی خوان یا زړې کی یا وړې کی زتا ته وسم پزړه د خوم نه و ما چې زتا سره مینه کوم نه خوم دی الله مرتا تفکه مرشه چیلیا ګو قصه دې ته زتو کمای پی جانی نه دی په زندګی چې ته چیلیا ګي خړلی نه دینو
دا خدا نور انډې خوري د چرګو د چیلیا گئی دي ته څه پته ده زه چارګې څومره قیمتي شی ها زه چارګې انډې خزې ته وایا د هغې شکل بغیرت ته وایا چې خزې ته به ووایې اوکې څه وایې وایي چې دې بغیرته ده ووایي چې چپ ته کینې ښځې ته ده ووایي ښځې ته څه ووایم خزه ته ویلې شز مور مور ته ده ووایي مور ته څه شی ووایم پاته نشته څه لګیا دي مړه پښتو زه نه پوهېږم پښتو لیکن باندې کنځل مه کوه هلکه ګوره مور ته خو به نه وایم خو ستا خور ته به ووایم چې هګۍ وخوره ګوره Lexus, whatever Lexus abhi aayega. Thank you, Lexus. Ha, Shakila, da khabar di, ha? Wo kala lodi, wo pas kala lodi hai? Zma kunan drema chalora ma uraz da zalga. Zara de lagi ka khafai. Zara de lagi ka khafai. Zara gharak de amare, zara me cheeta lagi. Ta ta mel tara sa melao sha, melao sha, melao sha. Da ba le ke zarga. Guys, do kulo. Guys, दो पुलोर गाइस दो पुलोर गाइस दो पुलोर दो पुलोर दो पुलोर एक पुलोर एक पुलोर आयशा वैसे ये हुआ ना डबल की प्ले एक का शान दे दोस्त ये हुई ना बात गाइस ये चीज एक पुलोर शकील सुक्रोस तो खबर हो रहा संदल आओ زما په دې کوناټو باندې دانې راووتې یاره دا څه لا وی ته څه بېغیرته سړی یې د دې څهګوره ته برخواسته ده ته لیونی شوی خو نه یې خو صحیح ته ته وایم که نه نو اوس پرې راووتې دانې دي که نه دا بل چا ته ووایه ماته مه یایه تا نه تپوس کوم که نه چې ته ته ماته مه وایه څه غلطه خبره شکیل ته خو دې ټکال کې خو ته ډېر زونه د غټ سپای ټابو سپای دې جوړ کړل دې ټکال کې خو ته ډېر غټ سپای دې نه جوړ شوی ده داسې خاله در سره مینه نه کوي که نه والله چې ته سره قسم دې که نه داسې خبرې مه کوه ځان نه سپک مه جوړوه داسې در ته بیا خلک پته نه شته په تا څه چل شوی سر دې ورجېږه چرس خو دې نه دی څکلي د څنګه خبرې کوي دلته مې دارا وتل دلته مې دارا وتل داسې انډې دې خوړلې دا چیرا دې خوړلې دا مو ورشه ډاکټر ته و ته کوچ پتا باندې دانا راوځي ته بچاتا وای نه ډاکټر ته نه زه نه وایم چاته څه خبرې مه کوه بي شرما ودره کا پانیشمنت کې درته خایم مونږ ته ودانې خای صحیح شو کنه ډاکټر ته خدانه خم خای کنه خلک مونږ ته ودانې خای خپل صحیح شو کنه پانیشمنت دې داغه چې مونږ ته ودانې خای صحیح ده کنه تورې غدا څوک دی مانی څوک نه دی زه در پسې چې څوک در پسې راشي چې او دی واهي یار والله ته خوره را کماک لا خزه ما ته کارا شو سندل په ایمان کزا کماک لا در ته کارا شو مونږ ته در ته مونږ ته څه د زړه راز خبرې وکوم واخ ما سره به دراز خبرې نه کوي او کدا نه او یو منټ ته وای کنه چې ما ته دانه خطل زه ډاکټر سره داسې خبرې به نه شم ډاکټر ته خو مونږ دانې هم خیو کنه اوس مونږ د ډاکټر مونږ ته بودانې خای صحیح شو غنه پانیشمنت کې دانې خو په ماډې ری دي نو زه تا ته کومه کومه دانې و خیر او کنه ابل اورازه چا په بیگ باندې جاس کی واله مم ټولی نی پینې کړم دا سه به دا تا خلکو سره چې ارسه نو ته بوغټ بے غیرت ای او تو شکل سلام دې بے غیرت هم دې یو پر ټوک کی دسی و ته وای کمنټ نو مو ہے کنه میټر په پته چاو کنه بکواس ما کوه پنیشمنت او کسا وا او خه جا گاڑی برا او خه جا او اچ ته ډی ته شوم پاسا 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 نه په ایمان به دې ګډو ما ګوره پنیشمنت وکړه.